سلامونه او وخت مو بخیر نن سه شنبه د لړم یا خراب ومنټه ده له شمشاد څخه د مهال وستي او مهمو خبرونو ته بخیر راغلی په پای کې هم د مهمو خبرونو سره و مدایزه طرحه سولیت در رسیدو لار طالبان مجبور دي چې سولیت در رسیدو لپاره د زینو موضوعاتو وضاحت ورکړي زمونږه پیشنهاد دی وی میشتي د اوربند د غینه وروسته مذاکره ته بکینو جنجال په خبرو حل کوي ناړی ولسوالۍ کې د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ جګړه درېدلې ده کمیسیون در ملک کمپنی لکار وستلای دوشنبه بیا ونتوانی دل چه در چنشل و رای و راپور در کمیشنران و خواکی ورکلی ما آدرس داریم و می فاهم کنا کی هستن آرای و محلات از لحاظ قانون باطل است پیش ما در احسایی مرکزی داره معلومات و تیفته کوی لا هم 2 میلیون در کار پشرایت و برابر کسان کار نلری وسم بشپړ خبرونه ز الیاس منصور يم کابل ته د خلیزات سفر د سولې پټړاو نه بلکې د امریکای بندیانو د خوشکېدو لپاره او افغان حکومت چمتو دی چې په دې برخه کې همکاري وکړي د ملي امنیت سلاکار حمد الله مهیب چې نن یې کابل کې خبریالانو ته معلومات ورکول ډاډ وښود چې د سولې پټړاو مدعیزه طرحه یې تلپاتې سولې ته رسوي او په دې برخه کې نړیوال ملاتړ لري مهیب له چین هیواد مننه کړې چې د سولې پټړاو د غونډې چمتووالی نیسي او په دې غونډه کې ګډون یې تایید کړی مهیب طالبان چیلنج کړي چې ماتې خوړلې او ځینې ډلې یې پاشل شوي او له داعش سره یو ځای شوي دي د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب چې نن کابل کې له رسنیو سره خبرې کولې کابل ته د زلمی خلیلزاد وروستی سفر د هغو بندیانو د خوشې کېدو لپاره یاد کړ چې د طالبانو په قید کې دي د خلیلزاد راتګ افغانستان ته د سولې په اړه باندې کومه خاص خبره نه درلودله دوی یو واضح منډیټ لرلو او هغه د هغه 2 نفر پروفیسران چې د حقانی په شکنجه کې د هغوی د رهایي په حکله باندې غوښتل چې خبرې وکړي او همکاري غوښتنه یې وه په سوله باندې دلته هیڅ نوه خبرې نه دي شوي او نه د افغانستان په حکومت او په نورو مسایلو باندې دا زموږ داخلي مسایل دي هغې مسایلو کې حکومت د افغانستان خپل تصمیم نیسي محب د سولې پروسې ته په اشارې هغه طرحه یاده کړه چې افغان حکومت سولې ته د رسېدو لپاره چمتو کړې ده په 3 برخو ویشل کیږي برخه اوله برخه د مذاکرې ده چې د امریکایانو سره مذاکره ده د طالبانو سره مذاکره ده او د پاکستان سره مذاکره ده دوهمه برخه د اجماع ده منطقوي اجماع ده چې په هغې کې د منطقې او زموږ بین المللي شرکا چې دي د هغوی سره په یو نتیجې باندې رسېدل دي او درېیمه برخه یې د افغانستان د خپله په داخل کې د ښه حکومتدارۍ محب د چین د ناستې په تړاو له چین هیواد مننه کړې چې د سولې په تړاو یې د غونډې جوړولو چمتووالی نیولی او په دې غونډه کې ګډون تایید کړی د چین حکومت زموږ نه دعوت وکړلو مونږ هیڅ وخت نه دي ویلي چې مونږ په کې اشتراک نه کوو ومو ویلی چې په دې کې په هماغه اول کې په پرنسپ کې مونږ دا تاییدوو یو غوښتنه چې مونږ درلودله د چین د حکومت نه هغه دا وه چې کیدی شي دغه اوسنی زمان د دې شي دپاره مساعد نه وي د انتخاباتو نتایج معلوم نه دي بعضې د دې په دې اوس وخت کې دستي که دومره صبر وکړو چې د انتخاباتو نتایج معلوم شي بیا اشتراک وکړو کیدی شي ښه نتیجه یعنی بهتر نتیجه ورکړو نو مونږ په یو ټیم باندې هم کار کړی و چینایانو په آخر کې تصمیم ونیولو چې دوی هغه زموږ غوښتنه قبلی چې یو څه وخت دا ځنډه وي تر هغه وخته پورې چې د انتخاباتو نتایج معلوم شي حمدالله محب یو ځل بیا پر طالبانو نیوکه وکړه چې د پردوی په انحصار کې دي او ځینې قمندانان یې له داعش سره یو ځای شوي دي طالبان یو لاس نه دي دوی په جنگ باندې کنټرول نه لري د دې اطلاعات هم شته دی چې بعضې عمده قمندانان د طالبانو د داعش سره یو ځای شوي دي نو زموږ پیشنهاد د یوې میاشتې د اوربند دی د هغې نه وروسته مذاکرې ته بکینو نو دریمه مذاکره د پاکستان سره ده تر څو پورې چې د پاکستان د خوانه افغانستان ته تضمین ورنه کړی شي چې دوی نور په افغانستان کې د طالب په رقم نورو ګوندونو ته ځای نه ورکوي دوی نه حمایه کوي او په افغانستان کې د جنګ نه لاس نه اخلي هیڅ مذاکره په نتیجې د سولې نتیجه نه ورکوي
د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب په دې خبری کانفرانس کې ډاډ وښود چې طالبانو سږکال سخته ماتې خوړلې او هغه پلانونه یې چې د ولایتونو د سقوط لپاره یې نیولي وو له منځه تللي او زیاتې نورې سیمې یې هم له کنټروله وتلې دي. پاکستان یو ځل بیا د سولې په پروسه کې له افغان حکومت سره د همکاریو ژمنه کړې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د کابل له سفر وروسته اسلام آباد ته رسېدلی او هلته یې له لومړي وزیر عمران خان سره لیدلی. عمران خان خلیلزاد ته ډاډ ورکړی چې د سولې پروسه کې همکاري کوي، خو کابل بیا له اسلام آباد غواړي چې له طالبانو سره د اړیکو وضاحت ورکړي. د افغان سولې پروسې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د کابل له سفر وروسته اسلام آباد ته تللی او هلته یې له لومړي وزیر عمران خان سره لیدلی دي. عمران خان په دې لیدنه کې یو ځل بیا د همکاریو ژمنه کړې. د رښتینې اسانتیا او برابرونکې او ملګري په توګه پاکستان د سولې په برخه کې هر هغه څه ته چمتو ده چې ظرفیت لري. دا زموږ ګډ مسؤلیت ته چې د سولې د تړون د راټولېدو په برخه کې یې باید وکړو. کابل نظر بیا د پاکستان په تړاو بل ډول دی. دلته باور دا دی چې اسلام آباد د طالبانو قوي ملاتړ دی او باید د دې اړیکو په تړاو پاکستان وضاحت ورکړي. دا یوازې افغانانو ته نه، اوس خو ټول دنیا ته په اثبات رسېدلې ده چې طالبان د پاکستان لاسپوڅي دي او د دوی نه بغیر هیڅ جنگ ته دلته دوام نشي ورکولی. نو په دې دلیل باندې دوی هم باید یو وضاحت ورکړي چې دوی څنګه ځان د پاکستان نه جدا کوي، او هم باید پاکستان مونږ ته د دې تضمین راکړي چې د دې وروسته په افغانستان کې دوی نور جنگ نه غواړي. اسلام آباد ته د خلیلزاد د سفر په تړاو کابل کې د نظر خوندان باور لري چې امریکا د خپلو ګټو په لټه کې ده او د سولې هوکړه او خبرې چې افغانان یې برخه نه وي هیڅ ګټه نه لري. دا د امریکایانو ژمنه ده چې موږ سره یې کړې وه چې هر هیواد په موږ باندې تعرض وکړي، دوی باید مخه ونیسي. متاسفانه سې امریکایان سې په سر کې خلیلزاد دوی د وزارت خارجه نماینده ده، قطعا د دوی زړه سوان دی ونه که په دې خلکو باندې قطعا دا موضوع یاد نه کړه. زه د ده دغه تګ غندم چې پاکستان ته تللی دا د خپلو شخصي منافعو لپاره ځي، دا د خپلو شخصي اغراضو لپاره دي. که د صلح خبر دی اوس نور پرېږدي افغانستان. طالبانو سره د امریکا د خبرو له لغوه کېدو وروسته اسلام آباد ته دا د خلیلزاد دویم سفر دی چې کوي، خو تر اوسه یې رسمي نه ده تایید کړی چې له طالبانو سره خبرې بیا پیل کېږي او که نه. ټاکنو کمیسیون د څه باندې 1500 ورکو شویو بایومیټریکي آلو او اس ډي کارتونو رایې باطلې کړي دي. کمیسیون په ورکو شویو آلو کې د رایو شمیر په اړه څه نه وایي، خو زیاتوي چې اصلي عاملین به یې عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي شي. د غیر رسمي معلوماتو له مخې په ورکو شویو آلو کې لږ تر لږه 100,000 رایې خوندي دي. د ټاکنو په ورځ وروسته د بایومیټریکي آلو او اس ډي کارتونو ورکېدل او د زورواکو لخوا په لوی لاس له ځان سره ساتل په ښکاره د رایې ورکوونکو د حق سلبول دي. ټاکنو کمیسیون معلومه کړې چې څه باندې 1500 بایومیټریکي آلې او اس ډي کارتونه په بېلابېلو سیمو کې زورواکو له ځان سره ساتلي او یا ورک شوي دي. کمیسیون په دې برخه کې پرېکړه وروستۍ کړې، وایي د ټولو ورکو شوو آلو او اس ډي کارتونو رایې باطلې دي. او رایې ده که قمندانا بخصوص د سپین بولدک، د بغلان مرکزي، د برنایه 21 کابل از نزد کارمندای ما به زور گرفته. ما آدرس داریم و میفهمیم که اونا کی هستند. آرای او محلات از لحاظ قانون باطل است. به شما کمیسیون د رایو پاړه څه نه وایي، خو اټکل داده چې لږ تر لږه 100,000 رایې په دې آلو کې درج شوي دي. د ټاکنو څار بنسټ فیفا وایي کمیسیون د خلکو د هر رایې په وړاندې مکلف دی چې ځواب ووایي. یعنی کمیسیون باید هر پریکړه کې باید مسؤلانه وي او کله چې د خلکو رایې تلف کیږي په غاړه باندې باید ځوابګوی اوسي. در ملو کمپنۍ د نن ورځې تر سهاره بیا د راپور ورکولو په برخه کې خپله ژمنه پوره نه کړه چې د ځنډ دا چاره د ټاکنیزو ټیمونو د څارونکو له نیوکو سره مخ ده. معلوماتی که ما به صورت غیر رسمی خبر شدیم گفته شده که اینا رای های تکراری بوده، گویا تکراری داخل شده بوده. ما هم منتظر نتایج در ملوک هستیم و در صورتی که این مسئله حل نشه بدون شک هر گونه نتیجه قابل قبول نمی باشه. بیگا هم تر نا وقت پوری تم درلودله چې در ملوک ټول معلومات ورکی، ولی متاسفانه بیگا او نن هم د ټول ورځ سیریږي په دې اړه باندې در ملوک کمیسون د انتخاباتو ته کم معلومات ندی ورکړي. د تسکاری په اړه باندې د ټاکنو کمیسون مسولین وای کله چې در ملوک کمپنۍ دوی ته راپور وسپاري، لاغي وروسته به دوی په مخ کې شته کارونو باندې چټک کار پیل کړي تر څو د نوي ماحول ویش سره سم لومړنۍ وروستۍ پایلې اعلان کړي.
ولسمشیز ټاکنو کې مخکخ ټاکنیز ټیمونه د حکومت په جوړښت کې هر ډول سیاسي جوړجاړي نه مني. د ټاکنو پایلو زندیدل او د بهرني هیوادونو استادو تګ راتګ هغه څه دي چې د سیاسي جوړجاړي اندېښنې راپورته کړي دي. د ټاکنو کمیسیون او د تیر حکومت کې بیا یو شمېر پیژندل شوي سری ډاډه دي چې دا ځل به ګټونکي یو وي، خو ټکټونه به په یو شمېر مواردو هوکړې ته ورسیږي. د ټاکنو لومړنۍ پایلو زندیدو سره یو ځل بیا د سیاسي جوړجاړي او شریک حکومت اندېښنې راولاړ شوې دي، خو ځینې دا اندېښنې بې ځایه ګڼي او باور لري چې ټاکنې یو ګټونکی لري او نو ټکټونه به د حکومت برخه وي. خارجیان بې ځایه مداخله ونه کړي او بیرته بیا لکه د 2014 کال انتخابات تر جوړ نه کړي، زه په دې باور لرم چې په انتخابات کې ګټونکي معلوم ده. اوس د سیاسيونو ترمنځ خبرې روانې دي او موږ دې لپاره ترجیح او حق اولیت ورکو چې باید ټول افغانستان، ټول افغانان، ټول سیاسيون په یو چوکاټ کې سره راټول شي، که په دې کې چاته کوم وزارت ورکول کیږي یا ولایت ورکول کیږي، دغه به معنا دا نه وي چې موږ شریک حکومت جوړو. په ټاکنو کې بیا ځینې مخکښ ټکټونه ادعا کوي چې ځینو ټکټونو او اشخاصو لخوا سیاسي جوړجاړي لپاره وړاندیزونه شوي، خو دوی به هیڅکله د 2014 کال سیاسي جوړجاړي ته زړه ښه نه کړي. د مونږ د ټکټ مشر چې اوسنی جمهور رئیس هم ده، د ویلي چې مونږ چا سره معامله نه کوو، ګرچه خلک راغلي دي، تماسون نیول سوي دي چې کومه معامله جوړ شي، مګر د هغه اصلي اساسي هدف دا اوسي او دولت چې یو لاس نه اداره سي د معاملو په اساس نه. ای وخت از این نیست که ما روی کدام تفاهم سیاسی یا کدام سازش شدگی بحث بکنیم. هیچ نوع سازشی مطرح نیست. ما منتظر اعلان نتایج انتخابات هستیم. ټاکنو کمیسیون بیا په خپل استقلالیت ټینګار کوي او ژر تر ژره د لومړنیو او وروستیو پایلو اعلان خپل لومړیتوب ګڼي. خو این موارد که مطرح کنه گپش با ما مربوط نمیشه، آنچه مربوط ماست انتخاب یا تعیین زعامت آینده توسط آرای مردم افغانستان است که اعلان میکنیم. د ټاکنو پایلو ځنډ سره یو شمېر ټکټونه هم پاندېښنه دي چې د ثبات همپالنې او دولت جوړون کې ټاکنیز ټیمونه سیاسي هوکړې ته رسېدلي، خو دا دواړه ټیمونه د دوی ترمنځ هر ډول هوکړه ردوي. کونړ کې افغان او پاکستاني ځواکونه اوربند کړی او د راپورته شوي جنجال د حل لپاره خبرې روانې دي. دا جګړه د شنبې په ورځ مازیګر پیل شوې وه چې پرون یې هم دوام درلود، خو اوس دا جګړه درېدلې ده. ارګ په کونړ کې د پاکستان بریدونه ښکاره نقض بللی او د بریدونو سمدستي درېدو غوښتنه یې کړې. دو ورځې تاوده جګړه په همدې سیمه وه. افغان ځواکونو او پاکستاني ملیشو د درنو وسلونو گزارونه تبادله کول. د کونړ والی وی په هیڅ صورت کې به پاکستاني ملیشو د اجازه ورنکړي چې له ډیورنډ فرضي کرښې دی غاړي پوسته جوړه کړي. د معلوماتو له مخې د افغان امنیتي ځواکونو راکټونو کې شپاړس پاکستاني ملیشي وژل شوي او هم دومره شمېر کې نور ټپیان دي. موږ اوس منتظر یو کابل پریکړه ته چې کابل څه پریکړه کوي. نو د کابل پریکړه به وګورو چې هغوی څه تصمیم نیسي. خو په هر صورت زه منهج د دې منطقې د والي په توګه دا تعول دا مې هیله ده چې دا ساکي به پاکستاني نه پرېږدي او دلته به خپل بیزونه جوړ. د افغان پوسټ قمندانان وی د پاکستان د هر برید ځوابي ورکړي. جنرال ایوب حسین خیل وی د افغان ځواکونو په ځوابي بریدونو کې د پاکستاني ملیشو یو د وسلو ډیپو، دوه ټانګونه او ګڼ مهمات سوځېدلي او د غراز شپږ پوسټي پاکستاني ملیشو تخلیه کړي او شاتګ یې کړي. موږ د دوه جلسو نه وروسته چې له دوی سره د بیرغ لاندې جلسه موږ درلودله، دوی هغه خبرو ته زموږ غوښتنو ته اعتنا ونه کړه. بیا یې هم دوی غوښتل چې د خپل غیر قانوني تحرکات شروع کړي او په دې تحرکاتو باندې دوی زموږ خاوره لاندې کړي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې موږ تحلیف اجرا کړی، خاوره د مور حیثیت لري. زموږ ساتونکي بریدملان افسران دوی ته اجازه نه ورکوي چې دوی راشي زموږ مقدس خاورې ته داخل شي. افغان ځواکونه وی مورال یې لوړ دی او په کلکه خاورې ساتنه کوي. ډېرې بې حده ډزې مې کړي دي. ستاسو دا خبرې زه سمې نه اورم، خو دغه چې اوس دښمن هم په شا کړی دی، تقریبا 4-5 کیلومتره هغه په شا تېري دي. هغوی چې دلته نږدې کومې پوستې دي هغه ټولې تخالي شوي دي او موږ ورته راغلو. انشاءالله هغه احمدونکي ځواب هم ورته ورکړی دی، انشاءالله نور به هم ورته ورکوو. دلته په دوه ورځنۍ جګړه کې دوه میرمنې وژل شوې دي. یوې میرمنې او یو ماشوم په ګډون څلور تنه ملکیان ټپیان شوې دي. د ولسمشر ویان صدیق صدیقي په خپل ټویټر لیکلی چې افغان حکومت ډیورن فرضي کرښې ته پر نږدې سیمو د پاکستانیو پوځیانو راکټي بریدونه د بین المللي قوانینو ښکاره نقض بولي او هغه په شدت محکوموي. ارګ سمدستي د پاکستان له لوري د دغه ډول اقداماتو د درېدو غوښتنه کړې.
لدی سره ملي دفاع وزارت وای چې افغان ځواکونه د پاکستاني ځواکونو جواب ورکړي او د هغوی د بریدونو پر وړاندې چوپ نه دی پاتې شوی. همدغه نقطه د خور سلسله یو لکه څنګه چې تاسو شاید یاستئ، پاکستاني پوځیانو تېره ورځ د کونړ ولایت په ځینو سیمو باندې توغندیز بریدونه کړي وو چې افغان حکومت د دوی دغه کړنه په کلکو ټکو کې غندي او دا د نړیوالو اصولو پر خلاف یو کار دی. افغان دفاعي او امنیتي ځواکونه هم په دې برخه کې چوپ نه دي ناست، ځوابیه بریدونه یې ترسره کړي دي. زمونږ غوښتنه د پاکستان له حکومت څخه هم دا ده چې د داسې کارونو لاس واخلي. افغان سرتیری د نړۍ ولسوالۍ دو کلام بازار په صفري نقطه کې له پاکستان سره پراته دي. دلته سرتیری وایي چې په خورا لوړ مورال باندې د پاکستاني ځواکونو جګړې ته ځواب ورکړی. که څه هم لومړۍ جګړه د پاکستاني لوري شروع شوې ده، خو دلته افغان سرتیری وایي چې د گزار وار یې نه ده ور پرېښی. د پاکستان لوري پرون د اوربند غوښتنه شوې، نن سهار جګړه آرامه ده خو لا هم سرتیری ګوته په ماشه ولاړ دي. محمد زمان سهیل، شمشاد رادیو تلویزیون، نړۍ ولسوالۍ. په کوردننه شاوخوا 2 میلیونه د کار جوګه کسان کار نه لري. د کار ټولنیزو چارو وزارت پلان لري چې د خصوصي سکتور حرفوي زده کړو او بارنوي ودونه ته د یو شمېر کسانو په لیک سره دغه ګراف راټیل کړي. کار وزارت معلومات کوي چې بیرته راستنیدونکو د بیکاری ګراف لوړ کړی او په دې برخه کې یو شمېر پانګوال هڅول شوي چې پانګونه پراخه او زیاته کړي. یوازې دا خلک نه دي چې څلور لارو کې د کار په لټه انتظار باسي. په دوی کې اکثره بې سواده او درنو کارونو ته چمتو دي، خو له دې هاخوا سلګونه زره ځوانان شته چې زده کړې کړي خو مناسب کار ورته نشته. د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي په 1490 او 1490 کال کې د کار پیدا کولو د طرحو تطبیق سره یو شمېر کسان په کار شوي، خو لا هم د 2 میلیونه په شاوخوا کې ځوانان بې کاره دي. په ډېر خوشحالۍ سره باید ووایم چې اوس مهال هم موږ خپل ټولنه کې شاوخوا 2 میلیونه هغه وګړي لري چې هغوی بېکاره او کم کاره دي. دا رقم یو لوړ رقم دی، دا یعنی د افغانستان د حکومت دپاره هم د منلو نه ده، خو د خوشحالۍ ځای دا ده چې د افغانستان حکومت مخصوص خپل جلاتما ولسمشر دې ته ژمن دی تر څو پرې دا رقم باید راټیټ شي او د مختلفو لارو چارو نه څه استفاده کړې ده او د کار اخیستلو په حال کې یو. کار او ټولنیزو چارو وزارت کار کوي چې د حرفوي زده کړو له لارې د بیکاری ګراف راټیټ کړي، خو په دې برخه کې خصوصي سکتور ته سترګې ډېرې اړوي چې کاري قوه په کار کړي. ښه، افغانستان هم یو جنګي هیواد دی، لیکن په ډېر خوشحالۍ سره ویلی سم چې زموږ خصوصي پانګوال دې ته هڅول شوي دي چې دوی تر څو ورځې په افغانستان کې پانګونه وکړي او غټ شمېر کسان اوس مهال د افغانستان په خصوصي سکتور کې د ترڅنګ په دولت کې کار کوي، خصوصي سکتور کې هم په دندو مصروف دي. په افغانستان کې جګړه د کډوالو بیرته راستنیدل او همدارنګ په کور دننه د سوداګرو نه پنګونه هغه عوامل په ګوته شول چې په افغانستان کې د بیکاری ګراف لوړ کړی دی. و موږ غوښتل چې په دې اړه د احصایې مرکزي ادارې نظر هم له ځانه سره ولرو، خو له پرله پسې تماسونو سره او آن دلته ادارې ته راتګ سره سم دوی حاضر نشول چې په دې اړه خپل نظر مونږ. ملي احصایې سره معلومات وی چې څومره کاري قوه شته چې کار نه لري، خو دوی نه یوازې معلومات را نه کړل بلکې مونږ ته اجازه هم را نه کړه چې د دې ادارې مخ ته پوره جزئیات د کیمرې مخ ته وړاندې کړو. اوس هم یو څو اقتصادي خبرونه. د کابل رشخورو کې د لبنیاتو د پروسس یوه دولتي فابریکه جوړیږي چې د لبنیاتو برخو کې به د هیواد 15% اړتیا پوره کړي. د دې فابریکې په جوړېدو او فعالیت سره به لومړی د 40% واردېدونکو لبنیاتو مخنیوی وشي او په کور دننه به د کروندګرو او مالدارانو اقتصادي وضعیت ښه شي. دغه فابریکه د کرنې پراختیا نړیوال صندوق په مالی مرسته او د خوړو نړیوال سازمان په تخنیکي مرسته جوړیږي چې په راتلونکو 10 میاشتو کې به فعالیت پیل کړي. کابل رشخور سیمه کې د لبنیاتو د پروسس دولتي فابریکې د بنسټ د برا کې خودل شو. مسولین وایي دغه فابریکا چې 3.3 میلیونه ډالر لګښت پرې راځي په لومړیو کې به په هر ساعت کې 5000 لیټره شیدې پروسس کوي چې ژیړ غوړي، پنیر، مستې، خایداک، کوچ شیدې او نور لبنی محصولات به تولیدوي. کرنې وزارت وایي په دې سره به د ښځو اقتصادي وضعیت لاښ او په ټوله کې به تر 1.5 میلیونه ډالرو سوداګري زیاته شي. وبو ایزاد یزي فابریکه چې ما تر
حدود 10,000 فامیل دیاکین در تحت پوشش قرار خواهد دادیم در مرحله اول و 150 نفر کارگر خودش میبینید که چقدر فرصت های دائمی کار در اینجا ایجاد میشه. و اگر در مرحله دوم ما به ظرفیت 80,000 متریک تن بریم، در صورت چند ولایت دیگر ما میتونیم تحت پوشش قرار بدیم و ایجاد فرصت های شغلی دائمی هم دو چند و سه چند میشه. دغه موږ ته ډیر غټ یو سرخوږی ده چې هم د ابتدایي کوپراتیب نه مالیه ورکو، هم یې ثانوي نه، ولایتي نه، بیا فابریکې نه. موږ دې ته حاضر یو چې دغه د موږ د دیقان 15 لیتره شیدې چې فابریکې ته راځي دا خرچ چې دغه نه محصول مالیه ورکوو، اما د دغه 15 کیلو شیدو نه 5-4 جایه مالیه ورکول دا د خلکو په حق کې ظلم ده. د دغې فابریکې تولید په داسې کیفیت جوړیږي چې له تولید وروسته به تر شپږ میاشتو نه خرابیږي او د استعمال وړ به وي. د خوړو نړیوال سازمان وایي دغه فابریکې له جوړولو یو موخه ده چې افغانستان کې غذایی مسؤلیت رامنځته او د مالدارانو اقتصادي وضعیت ښه شي. د دغه فابریکې لپاره مو له جرمني، ایټالیا او د کرنې پراختیا نړیوال صندوق څخه پیسې ترلاسه کړي او موږ ژمنه کوو چې د تولید کیفیت ته به هم پاملرنه کوو او په نورو ولایتونو کې به هم ورته فابریکې جوړوو. تقاضا میشه از جامعه جوانی و از دونرها و از همکاری در بخش های مختلف اینا همکاری داشته باشه، چی در بخش بازاریابی، چی در بخش استانداردسازی و چی در مسائل که ما بتانیم در بخش تولیدات هم در بخش فابریکات جوسه و تولیدات ایجاد شود. د کرنې وزیر وایي د دغې فابریکې رئیس ته به 2,000 ډالر معاش ورکوي او هڅه به کوي چې په بشپړه توګه رقابتي کړي څو د نورو هیوادونو له تولید هم ښه کیفیت ولري او هم ښه نرخ. یو سلو 50 میرمنو د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې په مالي لګښت د افغانستان د مالی او بانکداري انسټیټیوټ لخوا د بانکداري په برخه کې روزنه ترلاسه کړه. په سوداګریزه بانکوالۍ کې د میرمنو پروګرام په کابل، هرات، بلخ او کندهار ولایتونو کې پیل شوی او له دې لارې د بانکوالۍ د ظرفیت لوړونې په برخه کې میرمنو ته روزنه ورکول شوې. له 150 میرمنو څخه 40 تنه توانېدلې چې د شپږ میاشتني عملي پروګرام له لارې د هیواد په سوداګریزو بانکونو کې دایمي دندې ترلاسه کړي. دغه پروژه د 12 میاشتې وخت یو چې په دوه دورو کې تطبیق شو. په دغه پروژه کې مونږ تقریبا 150 فیمیلز یا انجونې مونږ ترین کړي دي چې په دوه مرحلو کې البته ترین شوی دی. 15 انجونې په یو مرحله کې او 15 انجونې په دویمه مرحله کې. البته دغه انجونې هغه انجونې وو چې تازه د بی بی اے د اقتصاد او همچنان د بانکداري د بخش څخه د اکاډمیک زده کړو څخه فارغ شوی وو. وسام یوسف سپورتي خبرونه. د افغانستان په ورزش کې د شفافیت مهم ګام. تر دې وروسته به د ټولو فدراسیونو لوبغاړي خپل اسریا د موبایل لارې ترلاسه کوي. ورزش ریاست له مخابرات وزارت سره داسې هوکړه وکړه چې لوبغاړي به خپل شاوخوا 1000 افغانۍ میاشتنۍ پیسې د موبایل لارې اخلي. وړاندې د لوبغاړو دا پیسې زیاترو فدراسیون مشرانو خلا کولې، خو اوس به له دې کار سره حق در ته ورسیږي. امروز در تاریخ ورزش افغانستان به نظر من روز تاریخی است. برای بار اول دیگه ورزشکار بعد از این تشویش نخواهد کرد که از ریم کجا میره و چند از ریم است و آیا حق به اقدار میرسه یا خیر. در بدنی روزنی ورزش ریاست مشر په ورزشی ادارو کې د پراخ فساد شتون تاییدوي او وای د ورزش قانون د مسودی په سر بحث کې میلیونون افغانۍ اخوادی خوشوي. از بودیجای حکومت دیروز خبر شوم که به میلیون ها میلیون افغانۍ در تمام محافل برای به خاطر ابراز نظر دوستا ایجاد شده بود، ولی باز هم قانون ورزش بر هیچ جایی نرسیده بود. اصلا خدمت در مخابرات و وزارت اروند څنګه ده چې د بریښنایي حکومت ولې در رامنځته کېدو لپاره جوړه شوی او د اصلا خدمت په مټ بل وبغاړي خپل میاشتنۍ اسریا د یو مخابراتي شرکت له لارې اخلي. د بنگلاديش د کرکټ لوبډل مشر څخه د فساد په اړه پوښتنې روانې دي. په شوکی بول حسن تور د چې ولی د هغه مشکوک کس په اړه نړیوال شورا ته خبر نه دی ورکړی چې د رشوت د ورکړې شک پرې شوی. له تیرو څو ورځو راهیسې شوکی بول حسن د بنگلاديش کرکټ لوبډلې سره په تمریناتو کې نه لیدل کیږي او په دې اړه د یاد هیواد کرکټ بورډ څه نه ویل.
د آی سی سی د فساد ضد اداري کارکونکو اوس د شوکیب څخه سپیناوی غواړي او دا کسان به خپل راپور لوړپوړو چارواکو ته لیږي. کوم بچی د شوکیب الحسن د ملامتیا او نه ملامتۍ په اړه وروستۍ پریکړه کوي. شوکیب الحسن د بنگلاديش لوبډلې لوبډل مشري په غاړه لري او څلور ورځې وروسته به دوی له هند سره د شلوري زلوبو لړۍ پیل کړي. د کابل زورخانایي لوبډلې لپاره څلور ویش لوبغاړي غوره شول. د کابل د لسو کلپونو پهلوانانو او زورخانایي لوبغاړو ترمنځ پیل شوې سیالي د درې ورځو وروسته پای ته ورسېدې چې د کابل منتخب لوبډلې لپاره جوړې شوې وي. پنځم پړاو زورخانایي دا سیالۍ په ورزش ریاست کې وشو چې د پلازمینې یو سلو شلو لوبغاړو پکې برخه اخیستې وه. پاتې خبرونه تر یوې لنډې دمې وروسته. خراغلاس چین کې د یوې ودانۍ نسکورېدو له امله لس تنو ته مرګ ژوبله واوښتې. د چین د ګویانګ ښار محلي پولیس وایي د موټرو د یو پارکینګ ودانۍ د راغورځېدو له امله اته تنه مړه شوي او دوه نور ټپیان شوي. لومړني راپورونه وایي چې د پیښې په ځای کې څوارلس تنه کارکوونکي په کار مصروف و چې درې یې په تیښته بریل شوي او نور تر ودانۍ لاندې شوي دي. عراق کې پولیسو څوارلس تنه لرونوال په ډز وژلي دي. د عراق په کربلا ښار کې روغتیایي او امنیتي سرچینې وایي پولیسو د شپې لخوا په لرونوالو ډزې کړې او څوارلس تنه یې وژلي دي. سرچینې وایي په دې لرنونو کې اته سوه پنځه شپېته لرونوال ټپیان شوي او درې تنه د خپلو ټپونو له امله سا ورکړې. د کربلا د پولیسو مشر بیا ردوي چې پولیسو دې په لرون کوونکو ډزې کړې وي. خبری ټولګم هم پر همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مو ډېره مننه. تر بیا ښه وخت.